د وسلوالو طالبانو او امریکا ترمنځ د سولې مذاکراتو ته په اشاره د مشرانو جرګې رئیس لغمان کې وی ولسی غونډې ته ویل چې د سولې ملاتړ دی خو د هغې نه چې د یو بل کړکیچ د منځته راتګ لپاره زمینه برابره کړي. هغه زیاتوي چې د تاوتریخوالي د کمولو پر ځای د اوربند پلوي کوي او دې برخه کې د ولسمشر غني له دریځ ننګه وکړه. مشرانو جرګې رئیس وایي هیواد کې موجوده ناورین یوازې په دایمي سولې پای ته رسېدلی شي. زه د شرع رئیس په صفت او زما د همکارانو سره دوران خوای د ورځې دي د دغې موقف نه حمایت کوو ورسره ولاړ یم، ځکه موږ یو د دغې سولې نه دغه سما چیچلي یو. موږ دایمي او یوه ستراتیژي ته عمومي سوله غواړو د افغانانو لپاره. موږ د پروژو بندول او د جنګ بندول د احمد او د محمود په نوم نه غواړو چې دغه په نوم باندې د سولې په نوم باندې د دې سیر په خبرونو شي او یو بل سیر نه وای لپاره د دې وطن او د خلکو ځوانانو د ویر دفاع. په دې غونډه کې ځایي خلکو د مشرانو جرګې له ورغلي پلاوي سره خپل یو شمېر ستونزې او غوښتنې هم شریکې کړې او له هغوی وغوښتل چې د اجراتو په برخه کې دې په مرکزي اداره فشار راوړي. د لغمان ځای چارواکي وایي پرمختیایي چارو ته پام شته خو زیاتوي چې ډیر تمرکز د ولایت د امنیتي حالت په خوالی دی. والی محمد آصف ننګویل سږنی کال 93% بودیجه مصرف کړي خو د بیا رغونې ځینې پروژو کې د کیفیت خرابوالي په اړه اندېښنې نه ردی. یو سل یو پروژې دا په کوډونو دي، دا موږ په دې کې لس او پنځلس پروژې لرو چې د پروژو تعداد بیا تقریبا تر زرو ډېرېږي. دا په لغمان کې مصرف کړي دي کې په دا 2.9 میلیارد افغانۍ دا څه حدود دي یو دېرش میلیونه ډالر دي، موږ 2.5% پیسې اختیاري. لغمان ته د مشرانو جرګې ورغلي پلاوي ولسونو ته وویل چې د ستونزو د حل او د اسانتیاو د برابرولو په موخه به یې په مرکزي کچه همکاري وکړي. ایمل ظاهر، شرق راډیو تلویزیون، لغمان.